بلخ 115 بېوزلو کورنیو ته د څارویو خوراکي توکي وویشل شول. د هیواد په شمال زون کې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټې له لوري د بلخ ولایت نهري شاهي ولسوالۍ په شادیان او ریجن کلیو کې په 115 بېوزله کورنیو باندې د څارویو خوراکي توکي وویشل شول. دغه مرستې په داسې حال کې ترسره کیږي چې د سږکال ژمي په وروستیو څو میاشتو کې د سړې هوا د ډېرې واورې ورېدو او د لوږې له کبله په زرګونه څاروي له منځه تللي او مړه شوي دي. په شمال زون کې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټې د آبادۍ پروژې مرستیال سید حجت الله احمدي د هرې بېوزلې کورنۍ ته د 120 کیلوګرامه کنجاړې د ویشلو خبر ورکوي او وایي چې په ټولیزه توګه د دغو مرستو لګښت شاوخوا 10,000 امریکایی ډالره دی. در قریه شادیان که امروز ما و شما اینجا عملا قرار داریم و در قریه ریجن که پالوی ازی هستند به تعداد 185 نفر مستحق کسایی بودند که مواشیشان تلف شده بود و تعداد مواشیشان که باقی مانده بودند او به وضعیتی بودند که دسترسی به خوراک حیوانی نداشتند. به خاطر ازی ما برایشان کنجاره که یک مقدار 120 کیلو برای هر مالدار هستند برای 185 فامیل امروز شاهد توزیع از او هستیم که یک کمک عاجل بوده که نیازمندی برای ازی موجود بوده. په ورته مهال د شادیانو د کلي ملک سراج الدین وای روان کال ژمي موسم کې په دغه سیمه کې څه باندې 300 څاروي د سړې هوا او لوږې له امله له منځه تللي او پاتې نورې جدي مرستې ته اړتیا لري. دا زیاتوي د مرستې په مهم وخت کې له اړمنو خلکو سره ترسره شوي ځکه پاتې نور څاروي له لوږې او مړینې څخه ژغورل کیږي. بیش از 350 مال بالاتر تلف شده. بازم تلفات مال ما از این روز بد است. اینال مال شکم میکنه بی پستان یا بی شیر میزایه. تلفاتش هم از این بد است. یک قریه کوهستانی سال برف هم از این بد انشالله میزنه. به هر مالداری ما مثلا مقدار 120 کیلو کنجاله اینا کمک کردن. له بل خوا د شادیانو کلي یو شمېر اوسیدونکي د دغه مرستو هرکلی کوي او وایي چې له یادو مرستو سره د دوی څاروي له مرګ څخه ژغورل کیږي او تر یو څه مودې لپاره دغه خوراکي توکي بسنه کوي. د شادیانو د کلي بل اوسیدونکی محمد ناصر وایي د څارویو د لوږې همدا وخت دی ځکه د خوړلو لپاره څه شی نه پیدا کیږي. د همدغو مرستو سره مالونه تر 40 ورځې پورې ژوندي پاتې کیږي. د نوي کال په سرلي پر راتګ سره سیمې غرونه راشنه کیږي او څاروي هم پرې مړیږي. نوی وقتی کمک است که نه علف است نه در میدان چیزی است نه در خانه هم چیزی نمانده. نوی وقتی کمک است که نمی کمکات ما که رسید خیر ببینن انوالی دیگه تا میره خوردن علف میشه میدان ها سبزه میشه کو درا باز میشه باز مال ما از خواری میبره دیگه خدا کنه بخیرنه. د دغه کلي یو بل تن اوسیدونکی ذبیح الله په وروستیو څو میاشتو کې د خپلو 3 څارویو د له منځه تللو خبر ورکوي او وایي له یادو مرستو سره یې 6 راس مالونه له لوږې او مړینې څخه ژغورل کیږي. یک 9 دانه مال داشتیم، یک 3 دانهش تلف شده، یک 6 دانهش هست. همین تاثیر خنکی و یخی همین چیزا یخبندی های زمستان تلف شد. گوشنگی مواد نبود که بیتیم یعنی گوشنگی ها تلف کرد مال ما را. د یادونې وړ ده چې د روان کال ژمي په موسم کې په بلخ ولایت کې د سړې هوا شدیدو ورښتونو او لوږې له کبله په زرګونه څاروي له منځه تللي دي او زیانګاله کورنۍ جدي مرستو ته اړتیا لري چې دوی سره مدد وشي.